حميم والكتاب المبين إنا أنزلناه في ليلة مباركة إنا كنا فيه منذرين فيها يفرق كل أمر حكيم صدق الله العظيم. عزتمندو محترمو شعبان میاش هغه شروع شوې ده. دا هغه میاشت ده چې په دې کې به نبي علیه السلام د روژو کثرت کوو، روژې به پکې زیاتې نیولې او د رمضان تیاری به په دې کې کولو او د رمضان د راتلو دپاره به په دې کې دعاګانې غوښتلې او د رجب نه به نبي علیه السلام او صحابو دعاګانو غوښتلې. اللهم بارك لنا في رجب وشعبان وبلغنا رمضان. بهر حال په شعبان په میاشت کې هغه یوه شپه داسې راځي چې هغه د 15 شعبان چې کومه شپه ده، یعنی 14 شعبان تیر شي او کومه شپه راشي او سبا له 15 شعبان وي، د دغې شپې فضیلت هغه ډېر په اهمیت سره بیان شوی دی. نو په دغې شپه کې هغه څه کارونه هغه داسې دي چې اوامر دي، یعنې د هغې د کولو حکم شوی دی، او څه کارونه داسې دي چې د هغې نه منع کړی شوي ده، او زموږ شریعت هغه ټول داسې چې بعضې کارونه په هغې کې د کولو دي او بعضې کارونه د نه کولو، یعنې د هغې نه ځان ساتل پکار وي. ځکه د انسان د زندګۍ مقصد هغه دا دی چې دی الله پاک دنیا ته رالیږلی دی، دی به د خپله زندګۍ کې چې چا رالیږلی دی، کم رب رالیږلی دی، دی هغه رب رضا کي او کم رب چې د ده لپاره جنتونه هغه مقدر کړي دي، هغه جنتونه چې دی هغه دی حصول کي. نو په دنیا کې مقصد هغه د رب رضا ده او د جنت حصول دی او ځان ساتل د رب د ناراضتیا نه او ځان ساتل د جهنم نه، دا څلور کارونه کول دي. نو دا به هلو کېږي چې کله په شریعت کې موږ ته د کومو کارونو حکم کړی شوی دی چې دا کارونه وکئ، موږ هغه کارونه وکړو، هغه پوره کړو، او د کومو کارونو نه موږ په شریعت کې منع کړی شوي یو چې دا کارونه مه کوئ، موږ د هغې نه ځان وساتو. نو موږ به دغې خپل مقصد ته چې کوم د زندګۍ مقصد دی، کوم مقصد دپاره الله پاک موږ دې دنیا ته رالیږلی یو، موږ به په دغې مقصد کې هغه کامیاب شو. اوس که موږ یو طرف ته کار کوو، یعنی که د شریعت په یو اصول باندې عمل کوو، یعنی د کومو کارونو موږ ته حکم کړی شوی دی هغه کوو، او د کومو کارونو نه موږ منع کړی شوي د هغې نه موږ نه منع کېږو، نو موږ بیا خپل مقصد ته نشو رسېدی. یا موږ د هغې کارونو نه منع کېږو د کومو نه چې منع شوي یو، لیکن هغه کارونه نه کوو د کومو چې راته حکم کړی شوی دی. خو به هر حال دا خو په ټول شریعت کې دا خبره ده چې د کومو کارونو حکم شوی دی هغه به کوو، د کومو کارونو نه منع کړی شوي ده د هغې نه به موږ ځان ساتو. لیکن کله چې دا نصف شعبان د شعبان د 15مې شپې شپه راشي، په دې کې هم بعضې کارونه داسې دي چې د هغې د کولو حکم دی او بعضې کارونه داسې دي چې د هغې نه منع ارشاد فرمایلی شوي ده. نو موږ به هغه کارونه اختیارو د کومې چې حکم دی، د هغې نه به ځان ساتو، د کومې نه چې موږ منع کړی شوي یو په شریعت کې. نو دا داسې شپه ده چې د دې په باره کې نبی علیه السلام فرمایي چې 15 شپې داسې دي چې په دغې شپه کې څوک عبادت وکړي، دغه شپې یو کس هغه په عبادت سره ژوندی کې، الله پاک به د دغې کس دپاره الله پاک جنت چې دی نو هغه واجب ګرځولی دی، د ده بخشش واجب ګرځولی دی، دی به جنت ته الله پاک په خپل فضل سره چې دی نو هغه داخلي. نو په هغې 15 شپو کې اولنۍ شپه هغه د شعبان شپه ده. یو شپه هغه ده چې کله 14 شعبان تیر شي او د مغرب اذان وشي، د دغې مغرب نه واخله تر د سحر د اذان د فجر د اذانه پورې دې ته د شعبان دغه شپه د 15مې شپه ده. یو شپه د دغې نه دا ده چې څوک په دغې شپه کې عبادت وکړي، رب فرمایي ما د ده لپاره جنت چې دی نو هغه واجب وګرځوو. نو یو شپه د 15 شعبان ده. دویمه شپه هغه د عید الفطر ده، او دریمه شپه هغه د عید الاضحی ده، د لوی اختر چې کومه شپه ده،
او دغه رنګې څلورمه شپه هغه د لیلة القدر ده او پنځمه شپه د 9 ذوالحجې چې کومه شپه ده دغه ده لوی اختر نه یو ورځ مخکې چې کومه شپه راځي نو دا 15 شپې داسې دي چې دا څوک په عبادت سره ژوندی کې مطلب دی په دغې شپو کې عبادت وکړي الله پاک په دغې کس بخشش او مغفرت وکړي نو یوه شپه په هغې کې شعبان هم ده لیکن افسوس د شعبان شپه هغه په خرافاتو کې تیره شي هغه په فضولیاتو کې تیره شي مشران په خوبونو کې تیره کړي او د هغوی کشران هغه په هغې فضولیاتو کې تیره کړي چې هغه د شریعت خلاف وي هغه په پټاخو وغیره کې تیره کړي هغه په نور قسمه قسم فضولیاتو کې تیره کړي او چې کوم د اخترونو شپې دي هغه خو په سوداګانو کې تیرې شي ورپسې چې کوم د متصل هغه د 9 ذوالحجې شپې هغه هم د لوی اختر په سوداګانو وغیره کې تیره شي یا د ورځې دومره چې دی نو هغه دی وګرځي چې د شپې بیا د عبادت ته جوړ نه وي د عبادت بیا کولی نه شي او دغه رنګې چې کوم د لیلة القدر شپې وي وایي مړه دا خو په 10 شپو کې به یوه وي وایي 10 شپې به څوک د دې لپاره روڼوي نو هغه ته هم پاتې شي نو دغه 15 شپې چې هغه انتهایی مبارکې شپې دي هغه زموږ نه همیشه په غفلت کې تېرېږي نو یوه شپه په هغې کې دا متصل را روانه چې کومه شپه ده دا اتوار نو د بل اتوار چې کومه شپه راځي د 14مې چې کومه شپه راځي هغه شپه ده نو د هغې ډېر اهتمام هغه پکار دی یو فضیلت خدا شو بل فضیلت د دغې شپې دا دی چې دا داسې شپه ده فیها یفرق کل امر حکیم په دې کې د هر کار چې دی نو هغه الله پاک هغه نازلی مطلب دا دی تقدیر دی ته ویلی شي یو تقدیر الله پاک لیکلی دی د ځمکې اسمان د پیدایش نه ډېر کلونه مخکې الله پاک په لوح محفوظ کې د انسانانو تقدیر لیکلی دی چې په دنیا کې دا او دنیا د اولې ورځې نه واخله د اخرې ورځې پورې څومره کارونه کېږي دا الله پاک ټول د مخکې نه لیکلی دي هغې ته لوح محفوظ ویلی شي موږ ورته تقدیر هم وایو خو چې کله د 15 شعبان شپه شي نو د یو کال امور چې څومره په دنیا کې وکېږي د لوح محفوظ نه الله پاک هغه فرشتو ته حواله کړي د هرې فرشتې په ذمه باندې الله پاک ډیوټي لګولې ده د بارانونو جدا فرشته ده دغه رنګې د رزق جدا فرشته ده د هر دغه دپاره الله پاک فرشتې مقرر کړی دی نو د لوح محفوظ نه د دغې شعبان په شپه باندې هغه تقدیرونه هغه کارونه چې کوم به ثابت کال کې کېږي هغه فرشتو ته حواله کړی شي هغه رجسټر هغه لسټونه فرشتو ته حواله کړی شي دا داسې شپه ده یو سړی به سوچ کوي چې زه به دا کار وکړم دا کار وکړم حالانکې په دغې شپه کې به د هغه مرګ لیکلی شوی یا په دغې شپه کې به د هغه د مرګ کومه نیټه چې د هغه فرشتو ته حواله کړی شي چې د آینده کاله پورې به دی څومره ژوندی پاتې کېږي په کومه ورځ باندې به دی وفات کېږي هغه لسټ فرشتو ته حواله کړی شي دلته دی سوچونه کوي چې زه به دا کار ځانه چې دی هغه وکړم داسې کاروبار به زه شروع کړم پلانکي ځای ته به لاړ شم یو سوچ کوي د دنیا اوږده اوږده سوچونه کوي دی د دنیا په هغې خواهشاتو کې اخته وي حالانکې د ده د مرګ نیټه چې دی هغه فرشتو ته حواله کړی شوي چې په پلانکي تاریخ په پلانکي باندې پلانکی باندې چې دی هغه وفات کېږي هغه به د دنیا نه ځي نو دا مختلف لسټونه حواله کړی شي فرشتو ته په دغه شپه کې خو د دې سره سره چې دا لسټونه حواله کېږي د دې سره سره د دې شپې داسې فضیلت راغلی دی چې په دې شپه کې الله پاک دعاګانې قبلوي په دې شپه کې فرشتې اوازونه کوي څوک شته چې هغه د الله پاک نه رزق وغواړي الله پاک هغه ته رزق ورکړي څوک شته چې د الله پاک نه اولاد وغواړي الله پاک هغه ته اولاد ورکړي څوک شته چې د الله پاک نه عافیت وغواړي الله پاک هغه ته عافیت ورکړي نو اوازونه کوي فرشتې په دغه شپه کې نور خو د دعا د قبولیت وختونه هغه ټول دي لیکن خصوصي په عام ژوند کې چې کوم راځي چې په هغې کې خصوصي دعاګانې قبلېږي هغه دوی یو هغه چې کله د تهجدو ټایم شي د سهار د بانګونو نه مخکې چې کوم وخت دی په دغه وخت کې دعا قبلېږي دعاګانې نه رد کېږي دعاګانې قبلېږي یو هغه وخت دی
چې د هر مانځه نه بعد څوک دعا کوي الله پاک دغه دعا هغه قبلوي. دا دوه وختونه عمومي په موږ باندې راځي، په دې کې دعا قبلېږي. لیکن که موږ سوچ وکړو فرض مونځ هغه شپه ورځ کې پنځه دي، د دې هر مانځه نه بعد الله پاک دعا قبلوي. دا د قبولیت د دعا وخت دی، دا د قبولیت د دعا ټایمونه دي. نو دا زموږ نه په څه کې تېر شي؟ هغه مونځ داسې چې دی نه هغه په تادۍ کې وکړی شي، داسې په عملو هغه مونځ وکړي چې هغه ته د دعا هغه فرصت هم بیا نه میلاویږي. چې څنګه سلام وګرځي ډایرکټ وځي. او که څوک دعا کوي د طوطي هغه ریټ یې لګولی، کوم هغه یو څو کلمات یاد کړي په یادو باندې هغه زر زر ووایي، یا الله ما وبخي، الله زما مور پلار وبخي، زما استادان وبخي، زموږ مشران وبخي، واخر دعوانا الحمدلله. دا دعا ته یاد کړي په یادو. په دې کې نه سوچ دی، نه دهان شته، نه الله پاک طرف ته توجه یې ده، خو بس زر زر یو دعا وکړي دا د یاد دی او دستي داسې چل وکړي او بس منډې کې د جومات. په دعا کې اصل شي توجه ده. اگر که د داسې الفاظ یاد دي هغه وایي، خو په دې کې اصل څیز توجه ده چې توجه کله د الله پاک ته او کله دی په هغې طریقې سره غواړي چې کوم د غوښتلو طریقه وي نو ده ته بیا میلاو شي. موږ خپل روزانه معمول کې ګورو که نو دا ماشوم د پلار نه چې دی نو هغه پیسې وغواړي، بابا ماله پیسې راکړه، هغه ورته وایي زه نشته. نو چې ماشوم کله پوه شي چې ماله پیسې نه راکوي نو دی ورته لږ په عاجزۍ سره ووایي ماله پیسې راکړه. هغه ولکه بیا هم ورته کړي نو دی ورته په ژړا باندې شي، چې کله ورته په ژړا شي نو بیا ول هغه پلار پیسې ورکړي. نو هغه چې څومره عاجزي کوي دغه ماشوم دومره پلار پې شفقت او رحم راځي. نو دغه رنګې دعا د الله پاک نه په داسې طریقې سره غوښتل پکار دي چې په هغې کې توجه هم وي، په هغې کې عاجزي هم وي. نو زموږ د منځونو نه بعد هغه دعاګانې داسې چې دی نو هغه لاړې شي. او بل د تهجد وخت وي، د تهجد په وخت کې دعا قبلېږي، لیکن د تهجد وخت له به پاسي څوک هغه دور چې دی نو هغه تېر شو چې کله به څوک په کوڅه باندې تېرېدو د تهجد وخت و، د هر کور نه به د تلاوت اواز راتلو، د هر کور نه به هغه د منځونو د تلاوتونو اوازونه راتلل، د هر کور نه به د ذکر و اذکار اوازونه راتلل، د هر کور نه به د الله الله اوازونه راتلل، د هر کور نه به د استغفار اوازونه راتلل. لیکن نن هغه دور راغی په مسلمان باندې چې د هر کور نه د ګانې بجانو اوازونه راځي، د هر کور نه د ټنګ ټکور اوازونه راځي. په دغه حالت کې به د دغه مسلمان دعا څنګه قبول شي؟ په دغه وخت کې چې دا د دعا د قبولیت وخت دی، په دغه وخت کې مسلمان په غفلت په خوب باندې اوده وي، هغه سترګې چې دی نو هغه ختمې شولې چې هغه به الله پاک ته جوړېدونکي وي، هغه زړونه هغه ختم شو چې هغه به الله پاک ته عاجزي کوونکي وو، هغه انسانان هغه ختم شو چې هغه به الله پاک ته دعاګانې کولې، د الله پاک په در باندې وای هغه جړاګانې کولې. نن هغه انسان هغه په دنیا کې پاتې شو چې د شپې د ناوخته پورې دی په موبایلو کې اخته دی، د شپې د ناوخته پورې دی په ټنګ ټکور کې اخته دی، دی چې کله د شپې ناوخته وده شي دی به کله چې دی نو هغه دی به څنګه خپل رب ته سهار د تهجدو لپاره راپاسي، دی به څنګه د خپل رب نه هغه دعاګانې وغواړي او بیا به دی څنګه چې دی نو هغه د سهار مانځه ته راپاسي. چې د ناوخته پورې یو سړی یخي دی به سهار څنګه پاسي؟ د ده د سهار پاسېدو امید نشته دی، د تهجدو هغه سوچونه ختم شو. نن خلک په دې باندې حیران دي چې دا مسلمان د سهار مانځه ته څنګه پاسي، په دې باندې حیران. او وجه سره وجه ناوخته اوده کېدل دي. هم دغه موبایل دی چې په دې کې دغه مسلمان هغه اخته وي د شپې د ناوخته پورې دی یخي د 12 بجې پورې یو سړی یخي نو دی به سهار په 4 بجې څه پاسي؟ خامخا چې د ده سترګې غړېږي دی به په 9 بجې پاسي، دی به په 8 بجې پاسي، دی به په 10 بجې پاسي، ځکه د خوب نه دی پوره شوی دی پاسېدی نه شي. نو هغه سترګې هغه لاړې د هغې سترګو هغه دور لاړو چې الله پاک ته به جړېدونکي وي. نو دغه وختونه په موږ باندې روزانه راځي، د هر مانځه نه بعد هغه هم په غفلت کې تېر شي، هغه دعا هغه هم داسې تېر شي چې طوطي هغه ریټ لګېدلی په هغې کې توجه نه وي، او یو د تهجدو ټایم په هغې کې خلک اوده پراته وي. بهرحال دا وختونه په موږ باندې روزانه راځي، خو چې کله دا شعبان دغه شپه راشي په دې کې دغه وخت اوږد شي. مطلب دغه وخت بیا صرف د سهار سره خاص نه چې دعا به قبلېږي، د ماښام د مانځه نه واخله د سهار د مانځه پورې د دعاګانې قبلېږي. خو د دعا د قبلېدو لپاره 2 شرطونه اهم یاد ساتل پکار دي چې هغه شرطونه نه دعا نه قبلېږي. اولنی شرط دا دی
چې د ده غذا هغه حلاله وي، دی په حرامو کې اخته نه وي. چې کله دی په حرامو کې اخته و، د ده دعا چې دی هغه نه قبلېږي. مخکې به دې باندې پوره بیان شوی تفصیلي. حدیث کې راځي د پلار دعا د خپل بچي لپاره نه رد کېږي. یو د مسافر دعا چې یو سړی په سفر کې دی، مسافر دی، په ده باندې د الله پاک هغه رحم راځي، د ده دعا الله پاک نه رد کوي. یو د پلار دعا نه رد کېږي، یو د مسافر دعا نه رد کېږي. خو چې کله دا مسافر هغه په حرامو کې اخته دی، بل حدیث کې راځي یو مسافر دی هغه په داسې حالاتو کې دی چې د هغه سر بغر دی، هغه په دوړو کې هغه لت پت دی، په داسې حالت کې د الله پاک نه دعا کوي یا ربي یا ربي، د الله پاک نه دعاګانې کوي. نبی علیه السلام فرمایي فانا یستجاب له، د ده دعا به څنګه قبوله شي حالانکې د ده جامې په حرامو دي، د ده وجود په حرامو لوی شوی دی، د ده ټوله غذا د حرامو ده. فانا یستجاب له، نو د ده دعا به څنګه قبوله کړی شي؟ نو یو حدیث کې د مسافر څومره فضیلت راغلی چې د ده دعا الله پاک نه رد کوي. خو متصل په بل احادیث کې نبی علیه السلام فرمایي چې د داسې مسافر دعا نه قبلېږي چې هغه په حرامو کې اخته وي. او دا وګوره قاري صاحب، دا زما د دغې خوبالۍ وشو کولې او ورګې وتښتې، په سبا مې بیا په لاس په خپې وله مات کړو، نو هغه وخت کې دا خلک ذمهوار دي، زه ورپسې ذمهوار نه یم. خپل بچي دې کنټرول کړي، خاص طور د هغې ته خپل بچي دې کنټرول کړي، که بچي نه کنټرولوي لاس خپې وله ماتو. بهرحال نو د شعبان په دغې شپه کې هغه د ماښام نه واله د سهاره پورې دا د دعاګانو هغه د قبلېدو وخت دی. نو اولنی شرط دا دی چې څوک په حرامو کې اخته وي د ده دعا چې دی نو هغه نه قبلېږي، دعا د ده رد ده. دویمی شرط اهم شرط دا دی چې دعا به کېږي هغه به په توجه سره کېږي. چې کله د ده توجه الله پاک طرف ته وه، دهان یې الله پاک طرف ته و، د ده توجه برابر وه، نو د ده دعا به قبلېږي. چې کله د ده توجه برابر نه وه، د ده دعا نه قبلېږي. نو دا دوه شرایط اهم یاد ساتل پکار دي. او د دې سره سره د دعا د قبلېدو هغه درې طریقې یاد ساتل پکار دي، او دا ډېر ضروري او اهم دي. ځکه د هغې وجه دا ده خلک دعاګانې کوي او بیا چې دی نو هغه دا فریاد کوي چې زما دعا خو نه قبلېږي، زما دعا قبوله نه شوه. نو هغه ته دا درې وجې یادې دي. د دعا د قبلېدو دا درې صورتونه یاد ساتل پکار دي. اولنی صورت دا دی چې کومه دعا دی کوي هغه هوبهو هغه څیز ده ته میلاو شي. دی د یو څیز دعا کوي یا الله پاکه ما ته یو کاروبار راکړې، یا الله پاکه ما ته چې دی نو هغه اولاد راکړې، ما ته نارینه اولاد راکې، یا الله پاکه زما بیماری ښه کې وغیره وغیره دعاګانې کوي دی. نو هوبهو چې کومه دعا کوي یو د دعا د قبلېدو صورت دا دی چې دا هوبهو هغه دعا چې دی نو هغه قبوله شي کومه دعا چې دی کوي. دویم صورت دا یاد دی، یاد ساتل پکار دي چې کومه دعا کوي دی نو انسان په خپل ښه او بد باندې نه پوهېږي، حقیقت نه الله پاک خبر وي، د انجام نه انسان نه خبر چې زه یو دعا کوم د دې انجام به زما دپاره ښی او که نه وي. په ظاهره خو دی سوچ کوي چې انجام به ښی، خو د انجام نه الله پاک خبر وي. نو دی دعا کوي، دا دعا د الله پاک د ده نه رد کوي، خو د دې په بدله کې الله پاک دله د دې نه بل چې هغه ده غوښتلی نه بل کار چې دا ده په هغې کې خیر وي هغه الله پاک د ده لپاره وکړي. مطلب په ده باندې یو مصیبت را روان دی، یو بیماري را روانه ده، دی دعاګانې کوي د هغې په بدله کې الله پاک د ده نه هغه مصیبت ختم کړي، د ده هغه بیماري وغیره ختم کړي. نو دا دویم صورت دا دی چې دی کومه دعا کوي د هغې په بدله کې الله پاک د هغې نه ښه دله ورکړي. نو اوس دی دا سوچ کوي چې زما هغه دعا قبوله نه شوه او دا فریادونه کوي زما دعاګانې نه قبلېږي. لکه ستا دعا قبلېږي خو الله پاک د هغې په بدله کې به تاله بل درکړی، بل څه څیز درکړی. دریم صورت دا دی که په دنیا کې د ده هغه دعا قبوله نه شي نو په آخرت کې دله الله پاک د هغې په بدله کې دومره نیکۍ ورکړي چې دی په آخرت کې کله هغه نیکۍ او هغه نعمتونه کله ویني نو دی به وایي چې الله پاکه دا کارونه خو ما نه وکړې، دا بدلې ما ته په څه په بدله کې میلاو شي، دا دومره نعمتونه د څه په بدله کې میلاویږي. نو ده ته به اواز وشي چې دا ستا هغه دعاګانې دي چې کوم تا په دنیا کې غوښتلې وې، په دنیا کې ستا لپاره هغه دعاګانې نه وې قبولې شوې، نن په آخرت کې ستا لپاره د هغې بدله چې دی نو هغه میلاویږي. نو دی به ارزو وکړي، وایي کاش دی به وایي کاش چې زما په دنیا کې یوه دعا هم نه وې قبوله شوې،
او ټولې دعاګانې هغه آخرت ته ذخیره شوی وی او دلته ماته د هغې نیکۍ او بدله چې دی نه هغه میلاو شوی دی او بیا په آخرت کې دا عرض وکړي چې زما یو دعا هم نه قبوله شي او دنیا کې وایي زما دعاګانې نه قبلېږي نو دا 3 سورتونه یاد ساتل پکار دي چې څوک دعا کوي دا 3 سورتونه یاد ساتي چې الله پاک په یا مال بعینه هغه څیز راکوي یا به د هغې په بدله کې بل څیز راکوي یا به دغه دعا د آخرت دپاره ذخیروي نو دعاګانې غوښتل هغه پرېښودل نه دي پکار دا د الله پاک نه هغه غوښتل پکار دی دعا چې دی نو هغه نه رد کېږي خو چې کله د دعا په اصولو باندې وي نو هغه نه رد کېږي نو دا شپه هغه د دعاګانو غوښتلو ده په دې کې دعاګانې غوښتل پکار دي دا د الله پاک په عبادت کې هغه صرف کول پکار دي او طریقې بیا داسې کېدلی شي چې د ورځې چې کوم 14 شعبان راشي د په هغې کې د ورځې سهار کې هم خوب وکړي یا ماسپښین کې هم خوب وکړي او د ماښام نه دی چې دی نو هغه خپل عبادت بیا شروع کړي ماښام لمونځ وشي دی جومات ته راشي دی د اعتکاف په نیت باندې راشي نفلي اعتکاف د ماسخوتنه پورې دی د ماښام لمونځ نه بعد هغه اوابین چې د اوابینو دومره فضیلت راغلی حدیث کې راځي د 12 کالو د عبادت ثواب درته میلاوي په اوابینو باندې نو دی 6 رکعاته عام طور یا کوي نو په بعضو احادیثو کې اوابین 6 رکعاته هم راغلي دي دی 6 رکعاتو کې به دغې شپه باندې دته به د هغې فضیلت حاصل شي دی چې کله د هغه پوره کوي نو د ماسخوتن وخت به داخل شوی خو دا 6 رکعاته داسې نه چټنګې ولګوي ښه په عاجزۍ او په سکون سره دی دغه اوابین خپل چې دی هغه پوره کړي دغه رنګې د ماسخوتن د منځه پورې دی دغه جومات کې ناست وي تلاوت وکړي دغه نفلونه پوره کړي بیا د ماسخوتن لمونځ وشي د هغې نه بعد د نور عبادتونه کوي په هغې کې شروع شي صلات تسبیح لمونځ چې دی هغه دی وکړي د هغې ډېر فضیلت راغلی دی د هغې نه بعد په تلاوت وغیره کې د ماسخوتن لمونځ چې کله دی وکړي نو د فرضو او د سنتو په منځ کې هسې هم 2 رکعاته خلک کوي نو دی د نور هم وکړي 4 رکعاته 6 رکعاته 8 رکعاته 12 رکعاته دا به دلته د تهجد ثواب میلاویږي ځکه تهجد هغه دی چې د ماسخوتن د مانځه نه واخله او د سحر د مانځه پورې دا ټول د تهجد وخت دی خو په دې کې غوره وخت هغه بیا د سحر وخت دی د بانګون نه لږ مخکې چې کوم وخت دی دغه غوره وخت دی خو به هر حال کېږي د ماسخوتن هم د مانځه نه بعد نو که دی به دغه وخت کې وکړي نو دلته به د تهجد هغه ثواب هم میلاو شي غوره وخت نه دی خو به هر حال کېږي بیا چې دی نو هغه دی کور ته لاړ شي د کور خلک په دې اماده کې چې په دې شپه کې عبادت کوئ خو د عبادت تخصیص نشته چې کوم عبادت کوئ موږ چې بخوا واړو نو خلکو دا یو خبره مشوره کړې وه په دې شپه کې به 100 رکعاته نه پای کې نو موږ خو ماشومان نو نور نه پوهېدل موږ 100 رکعاته به څنګه پوره کوو بس په جومات کې ورته ونښتو او 100 رکعاته به یې پوره کړو په ګنټه 2 کې خو سم یو درز به یې راښ کړه موږ 100 رکعاته پوره کول غواړي بس که هر صورت دا هغې 10-11 بجو پورې به موږ 100 رکعاته په جومات کې پوره کړل بیا به کور ته لاړو موږ ماشومان خو به هر حال بیا چې وروسته موږ ته پته ولګېده په دې کې د عبادت تخصیص نشته دی نو بیا به موږ 100 رکعاته نه کول بیا یو 100 رکعاته وکړو ښه په خشوع په عاجزۍ سره په سکون سره هغه رکعتونه چې دی هغه پوره کړه خو د عبادت تخصیص په دې کې نشته څوک هر یو عبادت کوي څوک لمونځ کوي څوک هغه تلاوت کوي څوک ذکر او اذکار کوي دا ټول عبادتونه به دې کې دی کولی شي نو که د سهاره پورې یو سړی نشي کولی نو کم از کم څه نه څه خو وکړي او بیا حدیث کې دومره هم راځي که د سهاره پورې دی نشي کولی نو یو سړی د ماسخوتن لمونځ په تکبیر اولا سره وکړي د سهار لمونځ وکړي نو دته د ټولې شپې عبادت ثواب میلاویږي چې د ماسخوتن لمونځ وکړي د نیمې شپې او د سهار لمونځ وکړي د نیمې شپې نو د ټولې شپې د عبادت ثواب دته چې دی هغه میلاو شو او که دې سره نور وکړي نور علی نور دی ښه ثوابونه ورته چې دی هغه میلاویږي په دغې باندې نو به هر حال دا شپه به داسې طریقې سره چې دی نو هغه ژوندی کول پکار دي بیا د دې چې کله دغه شپه تېره شي سبا له د روژې هغه هم فضیلت راغلی دی دغه نفلي روژه هغه مستحب د دې هم ډېر فضیلتونه راغلي دي 15 شعبان د روژې فضیلت هم راغلی دی په احادیثو کې بیا هغه روژې چې دی نو هغه ونیسي به هر حال څوک روژه نشي نو عبادت خو څه نه څه عبادت خو به کولی شي چې د دې شپې هغه فضیلت چې کوم په 5 شپو کې نبی علیه السلام حساب کړی ده الله پاک د بخشش هغه اعلان کوي الله پاک د جنت د وجوب هغه اعلان کړی دی نو په هغې فضیلت کې به چې دی نو هغه مونږ داخل شو خو بیا دا یو حدیث هغه یاد ساتل پکار دي چې دا داسې شپه ده نبی علیه السلام فرمایي په دې شپه کې د الله پاک دپاره هغه عتقاء من النار الله پاک په دې کې بخشش کوي الله پاک په دې کې د جهنم نه جهنمیان خلاصوي الله پاک په دې کې مؤمنانو ته بخشش کوي او دومره الله پاک خلک بخي چې 2,000 نو 2,00,000 نو
د بنو کلب یو قبیله وه چې په عربو کې دا ډېره زیاته مشهوره وه د دې ګړې بیزې ډېرې زیاتې وې نو نبی علیه السلام فرمایي د بنو کلب چې کومه قبیله ده د هغې قبیلې چې کومې ګړې بیزې دي د هغې ګړو بیزو په ملا باندې چې کوم ویښته دي کوم هغه وړی ده د هغې ویښتو او د وړو په مقدار په برابرۍ باندې الله پاک په دغې شپه کې بخشش کوي بخښنه کوي الله پاک بخشش کوي خلکو ته بخي الله پاک انسانان په دغې شپه کې خو بخشش د یو څو کسانو نه کېږي د هغوی د دغې شپې کې چې دی نو د ټولو خلکو بخشش کېږي لیکن یو څو کسان داسې دي چې د هغوی بخشش نه کېږي په حدیث کې د هغې نفي شوې ده چې د دغې کسانو الله پاک بخشش نه کوي نو بعضې احادیثو کې لږ دي بعضو کې شپږ دي بعضو کې اووه دي بعضو کې لس دي بهرحال یو څو به د هغې نه بیان کړو د دغې خلکو بخشش نه کېږي اولنی هغه کس دی چې هغه مشرک وي د مشرک بخشش واسې هم نه کېږي چې کله دی په حالت د شرک کې وفات شي د ده بخشش الله پاک نه کوي دی نه بخي دویم هغه کس دی چې هغه قطع رحیمي کوي د خپلوانو سره تعلق کټ کوي د دغې کس بخشش الله پاک نه کوي تېره جمعه باندې هم دا شي دا خبره نو اپس کې هر قسمه خبرې راتلی شي خپلوانو شر وغیره راتلی شي هر قسمه خبرې راتلی شي لیکن دا اوږدول نه پکار د دې نه بعد معافي یو بل ته پکاري د دې نه بعد هغه خپل تعلقات هغه ختمول نه دي پکار نو دویم هغه کس دی چې د هغه بخشش نه کېږي په دغې شپه کې هغه کس دی چې د خپلوانو سره تعلق هغه قطع کوي پرې کوي دریم هغه کس دی چې هغه د مور و پلار نافرمانه وي د مور و پلار نافرمان هغه کس چې مور و پلار ته هغه تکلیف رسوي د هغوی خبره نه مني په جایز امورو کې د دغې کس هغه بخشش په دغې شپه کې نه کېږي څلورم کس دا هغه دی چې هغه مشاحن یعنی هغه کس چې هغه په زړه کې کینه ساتي کینه دې ته ویلی شي چې دی د په زړه کې دا ساتي چې دی بل کس ته زه په څه طریقې سره نقصان ورسوم په څه طریقې سره زه هغه ته تکلیف ورسوم د هغه سره په څه دغه باندې دشمني ده په څه طریقې باندې هغه وشرموم په څه طریقې باندې هغه ذلیله کړم د ده سوچ دا وي نو په زړه کې د هغه سره بدیشوالی ساتل په زړه کې دا ساتل چې زه به پلانکي ته په څه طریقې سره هغه نقصان ورسوم د دغې کس بخشش الله پاک هغه نه کوي بل هغه کس دی پنځم هغه کس دی چې د هغه بخشش نه کېږي په دغې شپه کې هغه مدمن خمر دا هغه کس دی چې هغه همیشه شراب څکي شراب همیشه څکي د دغې کس بخشش چې دی نو هغه نه کېږي ځکه شراب الله پاک حرام کړی دی یا بخاري شریف کې هغه روایت دی چې څوک شراب څکي په دنیا کې عادتي شرابي وي دی به د جنت شراب چې دی نو هغه ونه څکي ها څوک توبه وباسي الله پاک په هغه ته معافي وکړي شپږم هغه کس دی مسبل ازار چې دی خپل لنګ خپل ازار پنسي چې دی نو هغه د غونډو هډوکو نه ښکته ساتي الله پاک د دغې کس بخشش چې دی نو هغه نه کوي ځکه دغه کس هغه په تکبر کوونکو کې راځي او دا شیوه چې دی نو هغه د مشرکینو وه چې کله مشرکینو سردارانو هغه خپل لنګ هغه په خپو کې راښکودو او د هغو عادت ته چې څومره به لوی سردار و د هغه به دومره چې دی نو هغه لنګ ښکته و چې ډېر لوی سردار و هغه بس به لنګ شاته راښکودی کېدو دا د هغوی عادت و او د نبی علیه السلام سنت دا و چې نبی علیه السلام به د نصف سوا پورې خپل لنګ چې دی نو هغه بره کړی و دا د دې پنډۍ نه واخله د دغې هډوکې پورې دا پوره سوا ده نو نصف سوا دې ته ویلی شي د دې په نیمه باندې به نبی علیه السلام اوچت کړی خو بیا به دې کې جایز درې طریقې دي یو دا دی یو د دې نه لږ ښکته یو د دې غونډ هډوکې نه معمولي بره دا درې طریقې دي عثمان رضی الله تعالی عنه چې کله صلح حدیبیې کې نبی علیه السلام ولېږو مشرکینو ته چې ته لاړ شه د هغوی سره د صلح خبره وکړه نو دی چې کله لاړو نو دی هلته خانداني سړی و خانداني و لوی خانداني و او د ده جایداد هم و هلته خپل کور هم و خو ده خو هجرت کړی او راغلی و نو دی چې کله لاړو نو هلته د خپل تره د زوی سره حصار شو شپه یې د هغه سره وکړه کله چې سهار شو نو دی د مکې په مشرکینو په سردارانو پسې تلو د هغوی سره یې خبره اتره کوله د نبي علیه السلام چې کله صلح حدیبیې کې عمرې له دې راغلي و هغه خبره اتره یې ورسره کوله نو ده ته د خپل تره زوی وایي وایي داسې حساب دی چې تا د خپل لنګ ډېر زیات اوچت کړی دی او تا ته ښه معلومه ده چې د مکې سرداران یې د هغو لنګونه انتهایي ښکته نو په دې باندې بد ښکارېده
د هغو سردارانو خواله ځي نو زه دا داسې نه یم چې د دې غوڼ هډوکي نه یې ښکته کړه، خو کم از کم دومره یې که چې د دې غوڼ هډوکي پورې خو ورسوه چې د هغې نه معمولي بره وي، دا خو هم د جواز یو صورت دی، دومره خو یې که که نه. نو هغه ورته جواب ورکړو، وایي زه د خپل حبیب سنت او طریقه نشم پرېښودی او دې خلکو ته ته عزتمن وې. ولله العزة ولرسوله، عزت د الله دپاره دی، د رسول دپاره دی، د الله د رسول په تابعدارۍ او د هغوی په اطاعت کې دی. زه د دې خلکو دپاره د خپل محبوب سنت او طریقه چې دی هغه نشم پرېښودلی. په داسې حالاتو کې هغه مشرکینو مجلس ته لاړو او د هغوی سره مذاکرات چې دی هغه وکړل. بهرحال چې څوک خپلې پنسې د غوڼو هډوکو نه هغه ښکته ساتي نو د دغه کس بخشش الله پاک نه کوي. هو یو ضرورت دی، یو سړی کار کوي یا دغه کې مشغوله دی، دی په هغې دغه کې د ده چې دی هغه احتیاط ونه کړو، پنسې ښکته شوې، دغه دې مستثنا دي. خو چې دی همیشه عادت وي او د تکبر د وجې نه دی دغه پنسې ښکته ساتي، د دغه کس بخشش چې دی نه الله پاک نه کوي. یا یو بل روایت کې ورسره بل کس راغلی دی چې هغه کس چې هغه د مسلمان وینه تویونکی وي، د مسلمان وینه تویوي، مسلمان یې قتل کړی وي، د دغه کس بخشش الله پاک نه کوي، هغه توبه وباسي، جدا خبره. په نور روایتونو کې نور هم راغلي، کاهن پکې راغلی دی، جادوګر پکې راغلی دی، د دغې بخشش الله پاک نه کوي. هغه چې هغه پالونه ګوري، لاسونه دا وغیره دا نښې مخې وغیره ګوري، د دغې خلکو الله پاک بخشش نه کوي. ډېر نور هم راغلی دي، خو به هر حال کم چې غټ غټ دا شپږ اووه قسمه خلک دي د دغې الله پاک بخشش نه کوي. د دې نه علاوه الله پاک د ټولو خلکو چې دی هغه مسلمان وغیره هغه بخشش کوي. او دا داسې شپه ده چې په دې کې دعاګانې قبلیږي، نو دا شپه هغه ضایع کول نه دي پکار. ان قریب دغه شپه را روانه ده، په دې کې د الله پاک عبادت کول پکار دي، د الله پاک نه دعاګانې غوښتل پکار دي، د چا کوم ضرورت دی د الله پاک نه هغه غوښتل پکار دي. الله پاک موږ له دغې شپې د عبادت کولو توفیق راکړي. واخر دعوانا